بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أمريكا سنگ أفغانستان كما تسوى دوستانو فاروق عظم پرون تسوار لسو دره هجره شمسی کال لمره ورازو نوی کال دی طول تو مبارک وی. دعا کوم دا کال دا وطن وطن داران دو خوشی او کامیابی کال وی. څو ورځې مخکې څو ځوانان زما لیدو ته راغلي وه. هغوی ویل تا په افغانستان کې د شوروي د ماتې داخلي او خارجي عوامل د پیغامونو په زیره نشر کړي وه چې ډېر ګټور وه او موږ ډېر څه ځینې زده کړل. که مهرباني وکړي په افغانستان کې د امریکا د او ناټو د ماتې په باره کې هم څه راته ووایست. ما د دوی خواهش قبول کړي او څه معلومات مې ورکړي چې خلص یې دلته د دوستانو سره شریکوم. په افغانستان کې د امریکا د ماتې مهم عوامل درې وه. د افغانستان په باب د امریکا مبهمه ستراتیژي، کمزور حکومت، او د افغان ملت په پراخ ملاتړ د طالبانو اتفاق، جنګي ابتکار او لویه قرباني. په افغانستان کې امریکا لاندې ستونزې درلودې چې په ماته یې منجر شوې. اول د قضیه پیچلتوب و. د افغانستان په تاریخ، جغرافیا، قومي جوړښت او مذهبي تمایلاتو امریکا سمه نه پوهېده. دغه ناپوهي امریکا او ناټو ته یو جدي ګواښ و چې جنګ یې په افغانستان کې ورته سخت کړی و. دوهمه واضحه ستراتیژي نه درلودل. امریکا له اوله سره د افغانستان لپاره یو واضح ستراتیژي نه درلوده. امریکا ظاهرانه ویله چې د طالبانو د حکومت سقوط وروسته او القاعدې تر ماتې وروسته موږ افغانستان آبادوو. د هغه وخت امریکا جمهور رئیس جورج بوش به ویل چې موږ افغانستان آبادوو، او لکه غربي یورپ کې چې مو تر دوهم نړیوال جنګ وروسته مارشال پلان تطبیق کړي او یورپ مو آباد کړي، داسې افغانستان ته هم مارشال پلان غوندې یو پلان عملي کړو، افغانستان به یو مثالي آباد هیواد وي. خو د امریکا اوسنی جمهور رئیس جو بایدن بیا وایي موږ هیڅکله د افغانستان د آبادېدو اراده نه درلوده، موږ هلته د جنګ دپاره تللي وو. دوستانو، خبره د جو بایدن رښتیا ده. همدا سبب و چې افغانستان آباد نه بلکې ویران سو. له یوې خوا به امریکا او ناټو د تروریزم سره د مبارزې تر نامه لاندې د افغانستان په کلو کې جنګي عملیات کول، او خلک به ته تعذیبول او وژل، کورونه به کلی به ورانول، او له بلې خوا به یې د افغانستان د آبادولو خبرې کولې چې دا دوه کاره په ټکر کې وه. دریم، باوري او کلتوري او ژبني مشکلات. دا هم د امریکا دپاره ډېر لوی ستونزه وه. د امریکا د وخت جمهور رئیس جورج بوش ویل چې په افغانستان کې زموږ جنګ صلیبي دی، او د برتانیا د هغه وخت صدر اعظم ټوني بلیر ویل چې دا د تمدنو جنگ دی، یعنی د غرب و اسلام جنگ دی. حتی د نړۍ د عیسایانو مذهبي مشر په بینډیکټ اسلام د ترهګرۍ دین وباله. په دې ترتیب امریکا او ناټو غړو هیوادونو په افغانستان باندې حملې ته د تمدنونو او مذهبي جنگ عنوان ورکړ. معلومه وه چې له اوله سره دوی په عناد روان وه. د آبادۍ شعار یې د خلکو د ختایستو دپاره و. د دوی دغه اظهاراتو د ویښو افغانانو کرکه له اوله سره وپاروله. دغه سبب و چې زه پر افغانستان د امریکا د حملې په سبا په لندن کې د انګلستان د صدر اعظم ټوني بلیر د دفتر مخته په اعتراض ودرېدم، او شل کاله مې هم د دغه اشغال د ختم دپاره په مختلفو شکلو مبارزه وکړه. سربیره پر دغه، امریکایانو تر ډېره وخته ټول پښتانه طالبان ګڼل او خپل دښمنان. د افغانستان دولتي سیاسي واکه د مالي غنیمت په ډول غیر پښتنو ته وسپاره، او حتی د پښتنو په کلو کې د جنګي عملیاتو پر وخت له غیر پښتنو ترجمانانو کار اخیست. د ترجمانانو پښتنو نه وزده، ویل یې هم نه چې پښتو یې نه ده زده، ځکه ډېر معاش او امتیازات یې د لاسه ورکول. دا یوه فاجعه وه، او د پښتنو سره لوی ظلم. د دغسې فاجعې یو واقعي مثال درته وایم. د کندهار په سپین بولدک کې امریکایانو یو سړی ونیوی، او ورته ویې ویل چې طالب یې؟ هغه ویل یا. ترجمان چې پنجشیری و او هېڅ پښتو یې نه وزده،
امریکایی ته وویله چې دی وای هو په انګریزي کې یا د هو په معنا ده. سړی بنجه شو چې دا دی خپله وایي چې زه طالب یم. ډېر ووهل شو. وروسته کندهار میدان ته بوتلو شو، هلته ډېر تعذیب شو او بیا یې بګرام ته بوتي. هلته هم ډېر شکنجه ورکول شوه څو د نورو طالبانو معلومات ځینې واخلي. یو نیم کال وروسته په هرات کې دغه پنجشیری ترجمان د یو پښتون سره مخ شو چې د ناروې د نظامي قواو سره یې کار کاوه. د خبرو په ترڅ کې پنجشیری ترجمان دا کیسه ورته وکړه. پښتانه ملګري ورته ویلي وه چې دا خو تا دا بیچاره غیر حق په بلا ورکړی دی. دغه پښتانه خپل قومندان ته نارویجي قومندان ته کیسه وکړه. هغه بیا د بګرام امریکایي قومندان ته وویل بندي پس له یو نیم کال غیر حق زجر خوشی شو. دا کیسه ماته هم خپله هماغه د ناروې سړي کړې ده. دا ډول واقعې کیسې ډېرې سوې دي. دغه حالت ډېر پښتانه غیر حق وزورول او د امریکا او د حکومت خلاف یې کړل. دوی د مخالفت یې راپورته شوه. یو عناد یې ورسره پیدا شو. همداراز په شمال کې چې حکومت مطلق د شمالي ائتلاف غیر پښتنو په لاس کې و، پښتانه ډېر زیر شو، مړه شوه او له خپلو کورونو او جایدادونو فرار کړ شوه. د ډېرو جایدادونو قبضه شوه. په 2009 میلادي کې چې شمال ته زما تر سفر وروسته ما جمهور رئیس کرزي ته وویل چې په شمال کې د پښتنو لوی دښمن حکومت دی، د ناټو سوټۍ په لاس ورغلی دي او پښتانه پوهوي. هغه دا خبره راته نه کړه او راته ویې ویل ناټو بیا له دوی څخه د سوټي کار اخلي. ما ورته وویل هو، دواړه پښتانه وي. د امریکا حکومت دغه ظلمونو د شمال پښتانه مجبور کړه د طالبانو سره ودرېږي. د جنسي بد اخلاقي رواجول یو بله کارګرنه موضوع وه چې غرب د متني ټولنو تر عنوان لاندې په ښارونو کې مخته بیول. یو ورځ داخله وزیر میډیا ته وویل چې په یوه شپه یې 8 خارجي فاحشې چې پاسپورټونه هم نه درلوده د کابل په ښار کې ونیولې. ډېر نورې لا پاتې وې. دا چې دا فاحشې چا راوستلې وې، چا ساتلې وې او بیا څه شوې، دا راستوپایې افشا نه شو. د فاحشې دغسې خبرونو د حکومت حیثیت زموږ په مسلمان ولس کې ډېر کم کړي، ډېر خراب کړي. څلورم، د قراردادیانو ته جنګ په ټیکه ورکول. امریکا د افغانستان جنګ تر ډېره حده قراردادیانو ته په ټیکه ورکړی و، لکه بلیک واټر، جن کورپ، ټریپل کیونپی، ایکوم، پایی، فلور کارپوریشن او داسې نور. تقریبا 100,000 قراردادیان د امریکا او ناټو پر عسکرو سربیره په افغانستان کې فعال وه. دا قراردادیان ډېر واشان وه، چاته یې مسؤلیت نه درلود، ډېر ظلمونه یې وکړ. یو مثال یې عرض کوم، دغو قراردادیانو د هغو کسانو عکسونه د ځان سره درلوده پر کومو چې میلیونونه ډالر جایزه پرته وه، لکه اسامه بن لادن، ایمن زواهری، ملا محمد عمر مجاهد، مولوی جلال الدین حقانی، انجینیر ګلبدین حکمتیار او داسې نور. امریکایي قراردادیانو د دغو کسانو عکسونه خپلو اجیرو ته، مزورانو ته ورکړي وه چې په بازار کې به هر څوک د دغو عکسو ته ورته ولید هغه به یې نیوي او خپلې شخصي بندیخانې ته به یې وړي. هلته به یې وهي او شکنجه کاوه چې د جایزې د کس پته ورته ولګېږي. ډېر پښتانه د دغو قراردادیانو تر وهلو لاندې مړه شوه چا یې پوښتنه هم ونه کړه. پنځم، ډېره پیسه. د امریکا او نورو خارجیانو ډېره پیسه افغانستان ته راتلل او دلته یو څو کسو ته ورکول کومو چې د دوی خدمت کاوه. اداري او اخلاقي فساد ډېر کړي، اقتصادي توازن یې خراب کړي، په بازار کې قیمتونه لوړ کړه، فقر او د ولس نارضایتي یې ډېره کړه. د پیسو په استعمال کې عدم شفافیت، خشخورګي او مهم قراردادونه د خپلو کورنۍ غړو او دوستانو ته ورکول د حکومت رعب او واکو مشروعیت تر جدي سوال راوستي. امریکایانو د ډېرو پیسو قرارداد هغه چا ته ورکاوه چې کورنۍ امریکا کې وه، څو دغه پیسه بېرته امریکا ته ولاړه سي. امریکا بیا په دې پسې نه ګرځېده چې کار سم وسو که نه. هر څومره چې ډېر فساد کېدی او په پروژه کې لږ پیسې مصرفې کېدې، په حقیقت کې هغومره ډېره پیسه هماغه کس ته پاتېده او هغه بیا امریکا ته انتقالوله. دا د امریکایانو په ګټو په فساد کې خپله د خارجیانو لوی لاس و. قراردادونه له واشنگتن څخه تر کابله او بیا تر کلو پورې لاس په لاس کېده چې په پای کې ولس ته ډېر کم شی رسېدی.
شپږم په افغانستان کې د یو پارتنر او سم انډیوال حکومت نه درلودل. کابل کې حکومت کمزور، فاسد او د ولس په نظر د پردو ګوډاګیو نه مشروع و. د دغسې ناکار حکومت خښته امریکایان په بون کې ایښوه. په فبروري 2002 میلادي کې ما د انګلستان د پارلمان مختص کمیټې ته وویل چې تاسې به په دغه حکومت چې له جنګ سالارانو د بشري حقوق له ناقضینو او قاچاقبرانو مو جوړ کړی دي ستړي کېږئ. ما ورته وویل تاسې جنګ سالارانو ته په افغانستان کې سیاسي واک ورکړئ، دوی به د توپک او حکومتي واک په زور خلک لوټي او پیسه به پیدا کړي. او چې کله دا درې شی توپک، چوکۍ او پیسه د یوه چا لاسته ورسي، نور د قانون پابنده بیا نه دی. همدوی به یو ورځ بیا د نظام په ځان بلا کیږي. دوستانو، که سم امریکایانو د لویو جرګو، انتخاباتو، وسې تبلیغاتو او بې درېغه مالیو سیاسي ملاتړ له لارې کوښښ وکړي چې حکومت ته مشروعیت ورکړي، خو ونه سوه. د جنګ تلفات، کمزور حکومت او په حکومت کې د پراخ فساد بار ورځ په ورځ د امریکا اوږې وردرنولی. څرنګه چې حکومت نسو کولای د امریکا سره د بار په پورته کولو کې مرسته وکړي، جنګ د امریکا په تاوان اوږدېدی. د جنګ تلفات ډیر مصرف او د جنګ داسې اوږدوالی چې بری نه تر سترګو کېدی امریکا له افغانستانه مایوسه کړه چې بالاخره یې د وتلو فیصله وکړه. د جنګ اوږدوالی په افغانستان کې د امریکا جنگ 40 کاله ونیول چې د امریکا په تاریخ کې ډیر اوږد جنگ و. خلک ورسره ستړي شوه او په امریکا او یورپ کې دغه جنگ خپل ملاتړ ورځ په ورځ له لاسه ورکړي. له بلې خوا امریکا او ناټو په کابل کې له حکومته مایوس وه او ویل یې چې که هر څه مرسته ورسره وکړو نه سمیږي او زموږ بار نه پسپه کیږي. سربیره پر دغو عواملو د امریکا اولویتونه هم تغییر وکړي چې نه یې سوای کولای جنگ ته نور ادامه ورکړي. که امریکا او افغانستان کې وای د یوکرین جنگ ته زړه نه سوای ښه کولای، روسانو به ده ته په افغانستان کې ډیر تلفات رسولی وای. امریکا په ګټه وبلله چې له افغانستان پښې وباسي څو نورو کارونو ته لکه د یوکرین جنگ، چین او نورو ته خلاصه وي. اوس به راستو د امریکا په نام کامی کې د مجاهدینو رول. د مجاهدینو سخت مقاومت و، د مجاهدینو قوي اراده، اتفاق، نظم او ابتکار او د ولس بې درېغه ملاتړ په افغانستان کې د امریکا د ماتې مهم سبب و. د ګوریلایي جنګونو په تاریخ کې طالبان تر ټولو ډیر منظم، منسجم، مخلص او فداکار تحریک و چې په کمو امکاناتو او لږ مصرف ډیر کار کولی سو. د امریکا او ناټو عظیم جنګي ماشین یې په ژړو بوشکو ګواښاوه او د یو لوی ابر قدرت امریکا د غرور ښکاره په خپلو استشهادي عملیاتو ماتاوه. همداراز د مخلصو یو لاس او رسالتمنو مجاهدینو په مقابل کې یو بې اتفاقه غیر مخلص حکومت او اجر فوج ولاړو. په جنګ او سوله دواړه کې ابتکار د مجاهدینو لاس کې و او په نتیجه کې بری هم د مجاهدینو سو. دوهم، د ملت پراخ ملاتړ د طالبانو سره. د خارجي تجاوز په مقابل کې د افغان مسلمان ملت کرکه او سخت مقاومت امریکا پرې نه شول چې په افغانستان کې پښې ټینګې کړي. ټول ملت او خصوصا پښتانه چې د هیواد د نفوس اکثریت ډیر د مجاهدینو تر شا په نره ودرېده او د ډیرو قربانیو پور کولو خارجي تجاوز ته ماته ورکړه. د ملت د کلک ملاتړ یو مثال د خدای بښلي ملا محمد عمر مجاهد دی چې پر سر یې 10 میلیونه ډالره جایزه پرته وه، خو 12 کاله د امریکا د نظامي اډې څنګ ته د یو کلي خلکو، نر او ښځو په خورا مړانه د ټولو خطراتو په قبلولو وساتي. مجاهدینو ته په کورونو کې خلکو پناه ورکول، لارې ورښوول، استخباراتي معلومات یې ورکاوه او د حکومتي عسکرو ولو د چا ورور و جنازه یې نه کول. دا عظیم ملاتړ و، غټ ملاتړ و. دوستانو، د دې پیغام په دوهمه برخه کې به د امریکا په ماته کې د کابل د حکومت او ګاونډیانو نقش وڅېړو. اوس فعلا د خدای په امان و. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. د امریکا په ماته کې د کابل د حکومت نقش.
د کابل حکومت د طالبانو د مقاومت په بیا راپورته کېدو تقویه کې د ولس په انسجار او خوابدۍ کې او د امریکا په ماته او وتلو کې لوی کردار درلود. د طالبانو قوت په حقیقت کې د حکومت په کمزوری کې پروت و. زه غواړم چې نکتوار دا شان چې حکومت څه نقش د امریکا په ماته کې درلود درته عرض کړم. اول، په 2001 میلادي کال امریکا د طالبانو امارت په دومره قوت را وپرځاوه چې طالب مشرانو هرې خواته پناه لټول. د حکومت هر یو مهم چاته به یو طالب چارواکي عذر کاوه چې په حکومت کې کار نه غواړي، خو اسې کور کې په ارامه پرېږدي. خو حکومت او خارجیانو، خصوصا حکومت، دوی کورو کې ارام نه پرېښول. په دننه افغانستان کې د پناه ځای نه درلود، مجبور وه ګاونډي ایران او پاکستان ته پناه یوسي. هلته هم دوی نیول کېده او امریکایانو ته په لاس ورکول کېده. ګوانتانامو بندیخانه په همدغه ډول طالبانو ډکه وه. دغه زار حالت طالبان مجبور کړه چې توپک بیا راواخلي او د افغانستان په غرو کې مقاومت شروع کړي. دوهم، د طالبانو د امارت تر سقوط وروسته په بن کې نړیوالو د افغانستان لپاره داسې حکومت جوړ کړي چې د افغان ملت ګټې نه، بلکې زموږ د ګاونډیانو او لوی طاقتو ګټې پکښې خوندي وې. د ټول هیواد مؤثر واک یوې ولسوالۍ پنجشیر ته ورکول سو. پښتون قوم چې د هیواد د نفوس اکثریت او د افغانستان د جوړېدو رئیس حاکم و، د هیواد له سیاسي او نظامي صحنې تجرید او د طالب ټاپه پر ټول قوم ولګېده. هر ځای دا قوم توهین سو، زهیر سو او په بد ورته کتل کېده. د حکومت په سر کې که څو پښتانه وه، هغه یو فقط نمایشي وه. د واک دغه مصنوعي حالت طبعا تر ډېره دوام نه سوای پیدا کولی. دریم، په حکومت کې پراخ اداري، مالي او اخلاقي فساد. د حکومت مشروعیت یې د ولس په وړاندې کم کړی و. ښه حکومتولي بده متاثره کړې وه. دغه حالت ډېرې بشري او مالي سرچینې ضایع کړې او د هیواد په انکشاف کې لازم کار ورڅخه وانخیستل سو. دغه پراخ فساد د خلکو اخلاق او د تقوا معیارونه هم ولړزول. فقر و فحشا یې ډېره کړه او عامه نارضایتي یې خپره کړه. فساد دومره خپور سو چې وزیران، وکیلان او حتی ارګ نشینان پکښې دخیل وه. رشوت چې پخوا عیب و، دا وخت هنر و او فخر. د دولت چوکۍ خرڅېدې. که څه هم نړیوال طاقتونو تر ډېره د خپل بې درېغه مالي او نظامي ملاتړ په زور پر دغو کمزوریو پرده اچول، خو بالاخره دوی مجبور سوه چې په فساد اعتراف وکړي. خو د دغه سره یې سره هم بیا یې هم خپل ملاتړ ته د دغسې حکومت کماکان ادامه ورکول او فاسد حکومت یې تقویه کاوه. اداري او اخلاقي فساد د حکومت په کښته پوړیو کې یوازې نه و، بلکې له ارګه به یې هم کله کله بد بوی راوتی. په نتیجه کې دغه فساد حکومت سده سقوط ته بوتی. څلورم، کمزوره فوج. فوج چې د حکومت برخه و ډېر فاسد و. د امریکایي مرستو د تفتیش ادارې سیګار ویلي وه چې په فوج کې 240,000 عسکر خیالي دي. د امریکا او ناټو لخوا د تعلیم، ترینینګ او بې درېغه ملاتړ سره سره د امنیتي قواو مورال کمزوره وه او قیادت یې بې کفایت و. که څه هم عسکرو ته ښه معاش ورکول کېدی، خلک غریب و او د پیسو دپاره یې عسکري کول، خو بیا هم ډېر عسکر د ښه معاش باوجود تښتېده او د کفر په صف کې یې درېدل د آخرت خسران ګاڼه. دغه حالت چې فوج کمزور و، روحیات یې ضعیفه وه او پکښې کې فساد و، دغه حالت د مجاهدینو په وړاندې د فوج مؤثریت پیکه کړی و. پنځم، سیاسي بې ثباتي. کابل حکومت ته پراخ فساد، اداري کمزوري او بې کفایتي څنګ ته سخت بې اتفاقه و. د حکومت په دننه کې د قدرت جزیرې وې. دولتي واک پر اشخاصو ویشلی او یو ډول سهامي شرکت و. حکومت دومره ویشلی و چې والي د وزیر او وزیر د رئیس جمهور امر رمانه. یو شمېر عالي رتبه کسانو او حتی د پارلمان ځینې غړو، وکیلانو به په جار نارې وهلې چې موږ افغانان نه یو او اساسي قانون نه منو.
په جمهور رئیس او عدلي قوه کې دا توان نه و چې دا کسان محکمې ته راکش کړي چې ورته ووایست چې تاسو نو څوک یاست چې افغانان یاست او چې قانون نه مني نو بیا په کوم عنوان د کومې لارې په پارلمان کې او د قانون کوم قانون په اساس بیا درته ناست یاست. د بې اتفاقۍ اندازه له دې معلومولی سي چې دوو کسانو په یوه ورځ په یو وخت په یوه ځای کې دیوال تر منځ هر یوه د جمهور رئیس په توګه لوړه وکړه، بیا پر هغه یې پښه کښېښول، پر قسم لالچ سره یو ځای کړ، حکومت یې نیم په نیمه سره وویشي، خو بیا هم نه سره چلېده او یو د بل پښې وهلې. کله چې قطر کې د سولې مذاکراتو ته د حکومت آیات لی دوی خپل منځ کې نه جوړېده. بالاخره د دې دپاره چې په مذاکراتو کې د قدرت ټولې جزیرې برخه ولري، یو 240 کسیز هیئت چې اکثر پکښې د غټانو زامن و وټاکئ، په داسې حال کې چې په مقابل کې د طالبانو نمایندګان هلته یو څو کسه ورته ناست وه. طالبانو په مذاکراتو کې د حکومت په تناسب ډېر درایت، اتفاق او ثبات درلود. ډیپلوماسي یې کامیابه وه او بالاخره یې ټوله لوبه لکه په جنګ کې په سیاست کې هم په خپله ګټه ختمه کړه. د حکومت دغه زهر حالت د هغه عزت، دبدبه او انضباط کمزوره کوي چې بالاخره یې د ناکامۍ سبب شو. شپږم، عدم اعتماد. د حکومت بې کفایتي، بې نظمي او پراخ فساد د حکومت انکشافي پلانونه عملي کېدو ته نه پرېښول، چې په نتیجه کې ولس په حکومت اعتبار نه کاوه. دغه حالت د ملت او حکومت ترمنځ د تفاهم واټن ډېر کړي. اووم، حکومت د سولې مخالف و. څرنګه چې حکومت یو لاس نه و او سهامي شرکت و، نو د سولې په مورد کې هم یو لاس نه و. جنګ سالارانو، د بشر د حقوق ناقضینو، قاچاقبرانو او مفسدینو چې حکومت یې په کنټرول کې و سوله نه غوښته، دا ځکه ګټه یې په سولو کې نه وه. دغه کار ولس او امریکا دواړه ناراضي کړې وه او ویل یې جنګ تر کمه. حکومت غوښته چې امریکا دایمي په افغانستان کې پاته او دوی ته د شیدو غواوي، خو امریکا نه غوښته چې تر ډېره د کمزور او فاسد حکومت په ملاتړ په افغانستان کې پاته سي. بالاخره خوشې کوي دا حکومت. اتم، پر مخدره موادو ولاړ اقتصاد. د افغانستان په تاریخ کې تریاک دلته دومره نه و کرل سوي لکه د امریکا د اشغال په وخت کې. د خشخاشو اصلاح سوي تخمونه او له تریاکو د هیروین جوړولو ماشینالاتو کیمیاوي مواد خارجانو راوړل، موږ خلک خو په دې شر نه پوهېده. د وخت داخله وزیر میډیا ته وویل څلور وزیران او 13 والیان د مخدره موادو په قاچاق کې مستقیم لاس لري، خو له ویرې افشا کولی نه سوی. برحال وه. نه هم پر خارجانو ډېره تکیه، پر بهرنیانو بې حده زیاته تکیه د کابل حکومت د سقوط یو مهم سبب و. د حکومت چارواکو نه منل چې پردی کټ تر نیمو شپو دی. پر پردو د حکومتي لوړپوړو چارواکو دغسې تکیه په هیواد کې د ابتکار، اقتصادي خود کفایي، د بنسټیزې پانګونې او د دوامداره اقتصادي رشد مخ ونیوی. د امریکا د جمهور رئیس جو بایدن، امریکا جمهور رئیس جو بایدن د اپریل په 2021 اعلان تر وخته پورې چې موږ له افغانستان حتما وځو، هیڅ افغان لوړ پوړي حکومتي چارواکي نه ویل چې امریکا له افغانستانه وځي، موږ پاتېږو، باید وطن آباد کړو. دغسې باور، دغسې تکیه پر پردو د حکومت له چارواکو د ابتکار او مؤثر کار قوه سلب کړې وه، بلکې وخت وژل، فساد او چوری تقویه کوه. دغه حالت حکومت عمر ورلنډ کړي. لسم، وطن ته نه وفاداري. تیر شل کاله د حکومت چارواکي وطن ته ډېر وفادار نه وه، دا ځکه دوی نور راوستلي وه او د هغو خیال یې باید ساتلی وی. ما ته د هغه وخت وزیرانو او والیانو ویلي وه چې حتی د یو ولسوال په مقررې کې د امریکا سره باید مشوره سوې وی. د بون کنفرانس په باره کې د ملګرو ملتونو د مؤسسې خاص نماینده لختر ابراهیمي ویلي وه چې په بون کې موږ افغانستان ته د شپږ جمع دوه حکومت جوړ کړي، یعنې شپږ ګاونډیان او دوه لوی طاقتونه د ګټو د تامین حکومت. په حقیقت کې دا د افغانان حکومت نه و. جمهور رئیس کرزي یو وخت راته ویل چې غوښته یې د یو والی له دندې لیرې کړي. د یو مملکت ارشد ډیپلومات ورته ورغئ او اختار یې ورکړئ چې که دغه والی لیرې کړي دوی خپلې قواوې له افغانستانه باسي.
والله تر ډیر عمل ته پات شو. یو وزیر ولسی جرګې له دندې په بې کفایتۍ لرې کړ، خو کلونه یې د یو خارجي هیواد په زور خپلې دندې ته ادامه ورکړه. دغه سبب و چې حکومت د ملت اعتماد او ملاتړ ترلاسه نه کړي. دوستانو، کله چې هم حکومت او ملت همغږی نه وي، وطن کې به جنګونه وي، فساد به وي، اقتصادي انکشاف به نه کیږي او عامه رفاه به مخته نه ځي. حکومت بالاخره سقوط کړي. یولسم، کلتوري مشکلات. د غرب په هدایت د جنسي مساوات تر عنوان لاندې وزیرانو، والیانو او رئیسانو ته یوه ځوان نجلۍ د مرستیالې په توګه مقرر کېده. د دفاع وزیر مرستیاله یو څلوېښت کلنه پیغله وه چې هیڅ نظامي تعلیم یې نه درلود او په غرب کې انګلیسي او کمپیوټر زده کړی و. راغلې وه سپین ږیري تجربه کار ارکان حرب جنرالان به په سلامۍ ورته ولاړ وه او د دې نجلۍ تر شا به تله. وزارت داخله کې هم یو درویشت کلنه پیغله د وزیر مرستیاله وه. والیانو هم هر یوه ځان ته مرستیاله درلود. د ولسي جرګې څلورمه برخه ښځې وې چې په ډېرو محدودو رایو پارلمان ته تللې وې. زه د دغو ښځو قطعاً توهین نه کوم، احترام ورته لرم، خو غواړم صرف دا ووایم چې دغه حالت زموږ د ټولنې د مزاج سره سازګار نه و. دغسې یو حالت حتی په هیڅ یو غربي هیواد کې موجود نه و، خو په افغانستان کې د جنسي مساوات او دیموکراسۍ په نوم عملي کاوه چې د افغانانو نه و خوښ او موثر هم نه و. دولسم، د خارجیانو لخوا د حکومت تخریب. خارجیانو غوښته کابل کې په خپل لاس د کښېنولي حکومت مشران د ډېر کنټرول په خاطر د خلکو په وړاندې تحقیر، ذلیل او بې شخصیته معرفي کړي. یو اربه خارجیانو د خپل یو معتبر اخبار له لارې خبره کړه چې جمهور رئیس چرسي دی. بل وخت به یې ویل د کابل ښاروال دی، صلاحیت یې د کابل په څو کوڅو پورې محدود دی. بل وخت به اخبار نشر که د جمهور رئیس کورنۍ د مخدره موادو مافیا ده. له واشنګټنه به یو اخبار ولیکل چې فلانی بانک د جمهور رئیس ورور شروع کړي. یو ورځ ما یو برحال وزیر ته وویل چې په جمهور رئیس پسې داسې خبرې شاید د استعمار د پالیسیو یوه برخه وي چې یو څوک پر قدرت یوه راولي او بیا یې په خپلو خلکو کې بې عزته کوي، څو هغه ټول وخت په دوی متکي وي. په جواب کې وزیر صاحب په اطمینانی لهجه راته وویل که نه باشد چیزه کې نه گوید چیزها. زه دلته پوه شوم چې دا حکومت یوازې اداري او مالي فساد نه دی خراب کړی، بلکې سیاسي فساد تر دې حده دی چې برحال وزیر د خپل مشر سره هیڅ اخلاص نه لري او د خپل مشر په تخریب کې د پردو ملګری دی. دا یو فاجعه وه. همداراز بل وخت به له ارګه د بد اخلاقۍ بوی راپورته شو. بل وخت به اوازه سوه چې د جمهور رئیس کورنۍ په ارګ کې ځان ته کلیسا جوړه کړې ده. د بهرنیانو لخوا د حکومت د مشرانو دغسې رنګ بدولو هغوی په ولس کې منفور کړي وه او زوال ته برابر کړي وه. دیارلسم، د تروریزم خلاف جنگ یو مصنوعي اجنده وه. د تروریزم تعریف تر پایه پورې چا ونه کړي چې دا تروریزم څه شي ته وایي. دا چې طالبان تروریستان دي، نه امریکا په زړه کې قانع وه او نه یې افغانان قانع کولی شوی. امریکا هیڅکله طالبان د خپل تروریستي ډلو په لیست کې نه وه شامل کړي، خو د تروریست په نوم یې وژل، په کلو کې وژل. د امریکا ځینې افغان ملګري، خصوصا شمال ایتلاف، طالبان تروریستان بلل او تر امریکا ډیر چیز او د طالبانو سرسخت دښمنان وه. دوی د امریکا له نظامي حضوره په استفاده د پښتنو خلاف د قومي تصفیې اجندا مخته بیول. دوی د امریکا او ناټو څخه د تروریزم تر عنوان لاندې د پښتنو پر ضد د سوچي کار اخیستی، خو په نظام کې دننه زیات شمېر پښتانه د تروریزم د دغه تعریف سره په زړه کې موافق نه وه، مګر د امریکا له بیرې څه نه سوای ویلی. دغه متفاوت باورونو په حکومت کې همغږي بده متاثره کړې وه او د مجاهدینو په وړاندې د مقاومت درجه ورکمه کړې وه. دوستانو، راسي اوس د امریکا په ماته کې د ګاونډیانو نقش ته ځیر شو. زموږ ګاونډیانو هر یوه په افغانستان کې خپلې ستراتیژیکې ګټې تعقیبولې.
هر یوه د کابل په حکومت کې خپل برخه درلود او حکومت یې دومره کمزور کړی و چې څه دوی غوښته هغه یې کولی شوی. په اقتصادي لحاظ افغانستان د ګاونډیانو د کچه او بې کیفیت مال مارکیټ و. امریکا د ګاونډیانو د خوشحالولو لپاره په افغانستان کې د اوبو حتی یو بند هم جوړ نه کړ او نه یې یوه مهمه اقتصادي پروژه اعمار کړه، بلکې ګاونډیانو ته موقع ورکړه چې په افغانستان کې اقتصادي فعالیت په خپله ګټه تنظیم کړي، خپل سرحدات د افغانستان په لوري چې څنګه یې زړه غواړي راوڅکوي او د کابل حکومت یې هڅاوه چې په دغه خاینانه کار کې برخه همکاري ورسره وکړي. راسئ د افغانستان په ارتباط دلته د سیمې د هیوادونو پر پالیسیو لږ تم شو. ایران د طالبانو د امارت په سقوط کې ایران د افغانستان سره د امریکا سره ډېره مرسته وکړه. د ایران مرشد اعلی آیت الله علي خامنهي وایي چې که د ایران مرسته نه وای امریکا افغانستان په اسانۍ نه سو نیولی. د بون په کنفرانس کې هم د ایران لوی کردار و. شمال ایتلاف یې وهڅاوه چې امریکا سره همکاري وکړي. د بون په کنفرانس کې د جورج بوش خاص نماینده جیمز دابنز وایي چې د بون په کنفرانس کې شمال ایتلاف غوښته ټول د کابل حکومت د دوی په کنټرول کې. ما د ایران نماینده جواد ظریف ته وویل چې ملګري دې پوکه. هغه یونس قانونی چې په بون کنفرانس کې د شمال ایتلاف د هیات مشر و تر لاس ونیوی ګوښه یې کړي. څه یې ورته وویل؟ قانونی بیرته راغی او زموږ پلان یې ومانه. په افغانستان کې د امریکا په شل کلنه موده کې ایران د کابل حکومت سره تودې اړیکې درلودې او له دغه لارې د امریکا سره ښه تفاهم دو. ایران په افغانستان کې د امریکا سره پوره مرسته کول څو له یوې خوا شیعګانو ته د افغانستان په نظام کې غټه ونډه واخلي او له بلې خوا په عراق، سوریه او یمن کې امتیازات د امریکا څخه ترلاسه کړي. خو ایران د طالبانو سره هم سر شوراوه چې د هغوی له دننه ځان باخبره وساتي او پر تصامیمو یې کوه کولای سي نفوذ ولري. په کابل کې د ایران سفیر په یو مجلس کې چې زه هم هلته وم وویله موږ د طالبانو سره مالي او نظامي مرستې د کابل د حکومت په مشوره کوو چې د طالبانو له دننه ځان باخبره وساتو. هغه وویل امریکا د کابل د حکومت له لارې خبره ده چې موږ څه کوو. په همدغه استدلال امریکا قانع کړې وه، نو ځکه امریکا د ایران په مقابل کې عکس العمل نه ښووي چې ولې د طالبانو سره مرسته کوي. پاکستان د امریکا سره په 2001 میلادي کې د طالبانو د امارت په نسکورولو کې مرسته وکړه. امریکا ته یې نظامي اډې ورکړې او د امریکا د شل کلن حضور تر پایه د امریکا سره همکاري کول. خو په عین حال کې طالبانو او دغو کورنیو ته پناه هم ورکړې وه او لکه ایران د جهاد لوجستیکي مرسته یې هم ورسره کول. ځینې وایي چې پاکستان په افغانستان کې د هندوستان د نفوذ د مخنیوي لپاره د طالبانو سره مرسته کول. ځینې وایي پاکستان هم د طالبانو سره په دا فکر مرسته کول لکه ایران چې د طالبانو د تحریک له دننه خبر او په خپل کنټرول کې ولري. سوال اوس دا دی چې آیا د امریکا او ناټو استخبارات په دې نه پوهېده چې پاکستان د طالبانو سره مرسته کوي؟ که پوهېده ولې غږ نه کوه؟ او یا د پاکستان ملاتړ له طالبانو سره دومره کم و چې په دې نه ارزېده چې امریکا خپل مناسبات پاکستان سره خراب کړي؟ یا لکه ایران پاکستان د طالبانو سره د امریکا په تفاهم مرسته کول؟ حقیقت دا دی چې دا ټول د افغان ملت مقاومت و چې د امریکا او ناټو سره یې ډغرې وهلې او امریکا هم په دغه پوهېده چې د طالب تر عنوان لاندې اکثریت مجاهد ورسره جنګېږي. نو ځکه یې ګاونډیان جدي نه سو ملاتولی او د هغو په مقابل کې نظامي عکس العمل نه سو ښوولی. چین د خپل مسلمان سیکیانګ ایالت په باره کې ډېر حساس دی چې مبادا اسلامي فکر د جهاد انګیزه او د هغه ایالت د ازادۍ ولوله هلته زور واخلي. چین د امریکا لخوا د طالبانو د امارت په سقوط خوښ و او د ملګرو ملتونو په مؤسسه کې د امریکا ملاتړ کاوه. په شل کلنه دوره کې د امریکا سره په احتیاط معامله کول، په ډېر احتیاط د طالبانو سره هم تماس شو. روسیه هم لکه نور ګاونډیانو
پشان هم د امریکا سره هم په افغانستان کې امریکا همکاري کول او هم خپل ګټې او رقابت ساتي. روسیا د ملګرو ملتونو په مسأله کې د طالبانو خلاف د امریکا ملګری وه. د بون په کنفرانس کې د بوش خاص نماینده جیمز دابینز وایي چې د بون په کنفرانس کې موږ حامد کرزی د افغانستان د جمهور رئیس پیس وټاکئ. کابل کې استاد برهان الدین ربانی چې په ارګ کې د جمهور رئیس په توګه ناست و چوکۍ نه خوشې کول. ما د روسیې نماینده زمیر کابلوف ته وویل چې ملګری مو پوک. هغه د مسکو له لارې د استاد ربانی سره تماس ونیو او زموږ فیصله استاد ومنل. امریکا د روسانو سره په تفاهم پخوانی افغان کمونستان د دنیا له هر ځای راوسته او په افغانستان کې په ښو کارو وګمارل. امریکا فکر کاوه چې افغان کمونستان تر مجاهدینو دوی ته ښه دي، هم په عقیدوي لحاظ او هم څرنګه چې ولس کې پایه نه لري په دوی به تړلي وي او مخلص کار به ورته کړي. روسیه د امریکایانو سره په افغانستان کې استخباراتي همکاري کول او کوشش یې کاوه د شمال ایتلاف موقف په حکومت کې قوي وي. روسیه که څه هم په سیمه کې د امریکا په حضور نه وه خوښه، خو طالبان یې مرکزي آسیا ته چې روسانو خپل د نفوذ ساحه ګڼل تهدید باله. خوشحاله وه چې امریکا په سیمه کې د خپل ځان و مال په تاوان حاضر و اسلامي فکر او ویښتوب وځپي او مرکزي اشیا د اسلام پالو له نفوذ څخه په خپل مصرف او بدنامۍ وژغوري. روسیه زموږ شمالي ګاونډیان هڅول چې په افغانستان کې د امریکا سره همکاري وکړي. روسانو غوښته شمال ایتلاف د طالبانو په مقابل کې قوي وي او دا کار د امریکا په امکاناتو کاوه. روسانو د ناټو سره همکاري کول چې له یورپ څخه د روسیې له لارې خپل تجهیزات افغانستان ته یوسي. همداراز روسانو د کابل حکومت سره په نظامي ساحه کې مرسته کول، دا ځکه د افغان پوځ وسایل تر ډېره روسي وه. روسانو په خپله ګټه د سیمې د ثبات لپاره د افغان حکومت چې غټه برخه پکښې کې دوی د ملګرو وه مرسته کوله، کنفرانسونه یې دایرول او د سیمې د هیوادو سره د افغانستان په ارتباط همغږي پیدا کول. دوستانو، په دې ډول زموږ ټولو ګاونډیانو د امریکا سره په افغانستان کې په مختلفو اشکالو لږ و ډېر مرسته وکړه، خو د دغه همکاریو سره سره نه امریکا او نه زموږ ګاونډیانو د افغانستان لپاره یو مناسب ستراتیژي او همغږې پالیسي جوړه کړه. برعکس ابتکار د طالبانو سره و چې د ګاونډیانو په لږو مرستو چې په هر منظور یې کول د جنګ توازن په خپله ګټه جوړ کړي. طالبانو خپل د اتفاق، نظم، ابتکار او د افغان ملت په پراخ ملاتړ وکولای سو د جنګ په میدان کې ډېر څه ترسره کړي. د دغه روند پله کرار کرار د مجاهدینو پر خوا درنېده. البته شل کاله وخت یې ونیو، خو بالاخره دا غمیزه چې امریکا زموږ د ګاونډیانو په مرسته پیل کړې وه د طالبانو په رهبرۍ د افغان مجاهد ملت په ګټه ختمه سو. په دې ډول په اګست 2023 میلادي کې د اشغال په شرمیدلي ختم سره د مجاهدینو قربانۍ رنګ راوړ. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.